بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته به هم خرغلاست وایم ګرانو زدهکونکو تاسو ته تا په دې هيله چې تاسو ټول روغ او جوړ اوسئ د دې تاسنګ هيله د ګرانو زدهکونکو چې له ما سره په ټولګي کې شتون لري هغه همخه او جوړ اوسئ خنو ګرانو زدهکونکو را به شم په تا لومړي پا سر کې به تاسو ته د نن ورځې لپاره وړاندې شم ګرانو زدهکونکو نن موږ د 12 ټولګي جغرافیه مضمون ومو لوازد انوال هم د د هیواد پرمختیا په پرمختیا کې د نفوس او اهمیت کومه پانه په ګوډ سره ګران زکاون کوپنځی وشتمه پاڼه په ګډه سره دلور تاسو هم د دولسمن ټولګي جغرافي مزون کتابونه لزان سره راوخله پنځه وشتمه پاڼه خلاص کړئ تاسو د هیواد پرمختیا کې د نفوس او د احمد پاړه معلومات ولول خو مخکې لدې چې ګران زکاون کوونکو نو ویل واس پایل کړو او همدارنګ دي نفوس او د احمد پاړه خبري وکړو خو دا وچی د 13 خواته یوه بلنده کټن ولرو چې زمو 13 وځه پاړه او په 13 وځه کې موږ څه شایول وسل ګران زکاون کوزمو 13 وځد د اداري تشکیلات په نامه دواستوخه په تیر واسه کې مونږ د افغانان اداري تشکيلات په اړه معلومات ترلاسه کړل چې د غازی امان الله خان په وخت کې د افغانان اداري تشکيلات سرنګو او اوس څنګه د انسان د اړې تشکيلات څنګه دی په خیر کې مونږ دې ونه پوښته چې اوس افغانستان صدور د شولایته لري درې سوه 113 ورساله لري او همدارنګه د هر ولایت مور د حق له خر سره په تیر واسه کې تاسو ته درو وړاندې کړم نو هیله دگرانو زکاون کو چې تاسې هم تیر لواس په سماتو غز کړی بیا سمه تکرار کړی او هم دا رنګ هغه مهم ټکی چې تاسې په خپل کتابچو کې لیکل دي هغه هم په خپل کورنکل واسطه لويو هم دا رنګ لواس په سماتو غز کړی دگرانو زکاون کو تاسې کورنیدند هم درلودل تاسو کورنیدند په کومه پانه کې په سل د رښتمه پانه کې یو شمېر پښتني به دا پښتني ما تاسې کورنیدند سپارلوي چې د پښتني باید په خپل کتابچو کې ولیکي او هرې به پښتن ته باید په سماتو غز واورندې کوي نو ایا دگرانو زکاون کو خپل کورنیدند هم تاسو سره دې هو ست دی ډېر دی. ښه افرین د لاس په پای کې هر مروز ستاسو کورونه د هم ګورم او که تاسو هر ستونزه درلوده کول شه چې لمس خیو پښتې زه په ان شاء الله چی ځواب درکلم زمونږ ته ملاتړ لپاره دی بیګوم اکیډمیک چینل لزان سره سبسکرایب کړئ بیا د شرنګ نه تړی کې کاګي تر څو زمونږ ټولو درسي ویډیوګانو ته لاسرسی ولري او له هغه څخه برخه منشي خنوګرونو ځکونکو اوس په راښوخ پنوال واسبه فایل کړئ تاسو چمتي یاستئ هو ست <applause> دیر ها نوګران زکون کو لکه سرنګ چې مخکه هم تاسې ته وویل نن موږ دې دوه لسمت ټوډګي جغرافي مزون و ملواست عنوان دی د هوا ته پرمختیا کې د نفوسو اهمیت د هوا ته پرمختیا کې د نفوسو اهمیت فنجبشت مپانې په ګډه سرلولو تاسې هم خپل کتابونه کتابچو پنځلس لزان سره ولرای تر سو د لواس مهم ټکی هم په خپل کتابچو کې یادداشت کړئ خنوګران زکون کو مخکه لدی چې زنه ول واس پر کوم خباداو چې د لواس مو خوته څوم وړو همدارنګ دلوسمو ښی بیان کړو کړه نو ځکهونکو زموږ دینل دلوسمو ښی دات چې موږ د هوات په پرمختیا کې د نفوذ د احمد په مرمه تر لاس کړو یعنی څنګه نفوذ د هوات پرمختیا کې وندل لري څه احمد لري آیا نفوذ دې لپاره چې هوات مخته وکړي احمد لري او کناو همدارنګ کا د هوات پرمختیا کې کومه ونده نه لري خدایمو ورته وکړو نو ځکهونکو نن ورځ دلوسکه زتا سو ته شریک کړم او همدارنګ تاسو به هم په سمته وګ پېو پويګي نو اوس برا شکرونه ځکهونکو لوس په پیل کړو تاسو هم قد سره لوسته پاملرنه ولرې تاسو چې زده کړې ګرونه ځکهونکو نفوس ته هوا ټول او سيدونکو ته وایي <متحدث> موند په لور سره کې باید د نفوس مانا باندې پوه شو چې نفوس یعنی څه نفوس یعنی د هوادت په هغې هوادت کې مثلا په هر هوادت کې څومره وګړې څومره اوسیدونکو ژوند تبي هغه ټول ته چې وایي نفوس ویل کیږي نو کله موږ ځکه انکو چې نفوس د بیلا بیلو لاملونو له مخې په بیلا بیلو ځینې کې استوګن او ځای پر ځای شي بیدي یعنی په یو ځای کې نفوس ډیر وي په یو ځای کې نفوس کم وي نو دا غو چې د نفوس زیاتواله یا هم کمواله په د بیلا بیلو لاملونو له مخې دا ګران ځکه موږ کو د نفوس شمیر نرو ځکاون کو په ځینو ځایونو کې لیکوي او په ځینو ځایونه کې به هم ډېر وي نو کانو ځکاون کو د نفوس عادت تناسب د استوګنې پر سم باندې د احمد ورده یاني چې په کوم سیمه کې چې موږ استوګنه یو هم درنګ ژوند کوو هله د نفوس د تناسب په یاني تنافس د نفوس د تناسب باندې هم ریدل شي نو ځکه چې دغه برخه په دغه برخه کې ډېر زیات د استوګنې په سیمه باندې ډېر زیات احمد لري کانو ځکاون کو د نفوس د ګڼوالې لپاره باید د 20 نفوس د هغې پر مساحت باندې ويشو یعنی کغوار موږ د 20 نفوس پیدا کې د 20 مثلا غنواله پیدا کو د هغو تناسب پیدا کو موږ باید د نفوس او غنواله د هغې سمې پر مساحت باندې وویشو لغ نوروس به موږ د نفوس او تناسب پیدا کولای شو مثلا ګر موږ وکړو کو د افغانستان نفوس په دیر لسبو ونیم لمری کال کې دیش ملیونه ټنه اټکل شواي وو نغرانو زکاون کو چې د افغانستان نفوس د 10 میلیونه ټکل شوی او نو چې دا په دغه ایا نه نفوس په ټول افغانستان کې دغه وګړي په ټول افغانستان کې ژوند کوي نغرانو زکاون کو اوسن دغه نفوس د څنګه تناسب پیدا کړي ده یعنی د افغانان پر مساحت باندې کوم دغه نفوس شېکړو یعنی په غ باندې وویش مونږ کولی شو چې د نفوس تناسب او غنواړی پیدا کړو کراه زکاون کو اوسن نفوس په ټول هیواد کې یو ډول نه دی یعنی په ټول هیواد کې په مساوي توګه په برابرۍ نفس شنه لري لوګران زکاون کو دا بلکې د چشلاقه بلا د اقلیم بلکې اقليمي د زمکه د جوړښت شرایط او داسې نور اقتصادي بشري او سیاسي لاملونه د دې سبب کیږي چې د نفوس په صاحبي توفير کې اغیزه ولري یعنی په یو سمکه نفوس ډیر زاد شي په یو سمکه نفوس کم شي لاملونه چی شي وو یا هم په اقلیم لامل په یو ځای کې مثلا اوبوبي خو په یو ځای کې اوبر لوي نو هغه خلک د په دې خطر چې ټول انسانان او بوتړتیا لري نو هغه که چې وبني حالت نه نفس هم ډیر جاتوي خو په هغه سمو کې چې بیا وبخوي او مثلا د هوا حالت سموي اقلیمي برابر وي حالت نفس هم ډیر جاتوي همدارنګه د جسم کې د جوړخ مثلا تاجیکرانو ساکون کو په یوه چیز موږ ډیر هوا دوال په کار نه باندې بوختی نو که بده ییزم کې جوړخ سم نوي او همدارنګه د کرن لپاره شرایط مناسب نوي نو حالت هم مثلا خلک ډیر جات نه کوي او نفس یې کم دي د دې تر څنګه د اقتصادي د بشري د نور آسیاسي عوامل هم په دې برخه که اګیزه درلودلې شي نو ګرانو زکونکو دغه پورته لاملونه کوم په پا پا پام کې ونی سو نو پورډې را حاصل خيزو سمو کې لکه ننګرهار کې لوګر کې کاپېسا لغمان پروان کې ډېر ځند نفوس ځای پر ځای شوه دي ځکه چې د رسمي ډېرې خې اصل خيزي سمې ګرن شوې دي په داسې حال کې ګرانو زکونکو چې د بقوا او مارګو په سو ځونکو دښته کې د نفوس شمیر ډېر لګوي نو ګرانو زکونکو چیرته چې چی هوا مناسبه نه وي چې ته چوبو نه وي چې ته وسنګرې سرته و نن رسيږي لکه دختو او هم درنګ لکه دي مارګو د بکواد مسوسه زمونکو دختو شوخه چي کوم سي مدي هزه ډير زيات نفوس کم دي خو هاه غسمي چي دختي نوي او بپي کوي او هم درنګ مثلا حاصلخيزي سي موي هلته بي. بیا نفوس ډير زيات نوکرانه څنګهونکو په هیواط کې دی پرمختیايي پلانونه د نفوس او د زیاتوالي لاملخي باید ا مڅنچو شي په پام کې ون شي نه د هیواط هغه د دې لپاره چې نفوس باید وګرځي د افغانستان نفوس کم دی او کډیدل د نفوس لا مکل چې نفوس دی وګوري د نفوس په پام کې نیولو سره دی باید د هیواط پرمختیايي پلانونه هم بیل کړي هر څومره چې نفوس ډېرېږي هغه مره هیواط پرمختګ ته هم نور ضرورت لري همدا سده سده پرمختیايي پلانونه هم باید په هیواط کې پليش نوکرین سکهونکو د افغانانستن نفوس په ډیرو سن آتی مرکزونو کې په اقلیمي سیمو کې په خارونو او کلو کې په مختلفو اندازو ځای پر ځای وي د لکه پرد چې هم موږ د مسله یاد کړه نوکرین سکهونکو د خلکو د ژوندانه لپاره په د کرنې په پرمختیا او د لمرنې توغو د تولید پر بنه آتی اصلنه خلک په کلو کې او شر اصلنه خلک په خارونو کې ژوند کوي ځکه په کلو کې مثلا اوا هم خوي او هم د زیاتوي حاصلخیز سیمې هم حل تش لری او همدارنګ دې کول شي په ډېر اسان توګه حل تکرنه ته سره کړی نظم هوادوار ډېر زیات اندازه یې شمیرې په ਕਰਨه باندې بوختي نو اتی اصله ناخلاګي اتی اصله نفوس په کیلو کې کی دی او شل سلنه نفوس بیا په خورونو کې ژوند کوي په دې ورسې کلمې کې ګرانو ځکهونکو د وخت په تیر دو سره او دغه سیاسي بدلونونو چې راځي او همدارنګ نفوس هم زیات دي مثلاً په دځاتره د نفوسو ګڼګونو په کابل ولایت کې جلال آباد ښار کې مزار شریف ښار کې هرات ولایت کې او داسې نورو ښارونو ولایتونو کې ډیر زیات زیاد شو د زکه چې دغه ښارونه دي د مثلا ژوند د په صنعت په برخه کې د تجارت په برخه کې هم ډیر زیات پرمختګي کړي دي نو ډیر خلک ځاتره په دغه ولایتونو کې په دغه ښارونو کې ځای پر ځای شوه دي نو ګرونو زکهونکو د اقتصادي او صنعتي لاملونو له کبله هم د هوا ځینې وګړي په صنعتي مرکزونو کې ځکه مثلا بعضې خَرګد چې اقتصادي ضعیفه په کله کې مثلا زمکه نه لری چې کارونه وکړي نو دوی مجبور دي چې خارونه تراشي او هله په داسې صنعتي مرکزونو کې کار وکړي ترڅو هغه د ځوان هغړتیاوي بشپړې کړي مثلا ګران زکاونکو د په خمرې د نساجی فابریکه د بغلان د قن فابریکه او داسې نورې فابریکې چې د دېشمیر هیوادوال همکار کوي په دې وسیله کې د نفوذ زیاتواله هم ترسر بو کیږي نو ګران زکاونکو د دې تسان کرنيزه پروژې کرنيزه پروژې لکه د هودي او غازي آباد فرمونه د هلمند ناد علي او داسې نور پروژې هم د زیات نفوذ ته ځای پر ځای کیږي د ځای پر ځای کولو عمل کیږي یعنی په کوم ځای کې چې مثلا پروژې وی هم درنګ هلته کار وی خلک هم د دې لپاره چې کار باندې بوغتو او کار پیدا کړي په ځای کې هم بیا د نفوس زیاتواله تاثیر کوکې او هلته نفوس ډېر زیات وي د دې تاسو څنګه زکون کو دی کرنی زو زما کو دی خړو بوله لپاره د سین د سینډونو شتون د کرنی زو کلو د پرمختاک سبب شو دی نه په baseX کلو کې واندو کې مې څنګه زکون کو سینډونو شتون لري چې ډیټر سینډونو په خاورو کې شتون نه لري ځاتنه په کلو واندو د سینورو د هاتو هم درنګ دسی هغه ورته چې مرکز مثلا خاورونه نه وی ډیر مشهور خاورونه نه وی حالت په سینډونو هم ډیر جات وی او دغه سینډونو د دې سبب کې چې حالته کنه هم پر وخته وکړي نو دغه هم یو لامل کېدل شي چې حالته نفسو مثلا د ډیرواله تر سرګو کیږي د دې تا څنګه زکاون کو سوداګریس بندرونه لکتور خام لک اسلام کلا لک حیرتان لک سپین بولدک او داس نور هم د دی ډیرو نفسو د زیپر زکېدو سبب شوي د غیران زکاون کو لنده دا, دا چی ګران زکاون کو د سوځون کوښګو یا غرنی لوړو برفو په پرتل په هوا ورو او مناسب او اقليمي سیمو کې د نفسو د مشتکیدنی منا ډیره یاته ده نو ګران زکاون کو په ټوله کې نن په دې برخه کې دا پوښ په دې برخه باندې په دې قسمت کې نه په دې باندې پوشو وکړو نو ځکهونکي چې هر ځای چې مثلا انسان کول <سؤال> شي په سمته ګژوند وکړي او همدارنګ وکړي چې خپل 82 بشپړ وکړي په غو ځای کې به د اسټوګن کې یو همدارنګ نفوذ هم حلته زیات تر سر وکړي مثلا په کیلو کې دا مثلا شندونهشتون لري او همدارنګ کرني زېزم کېشتون لري د دې تاسو باندې بعضي شتون لري مثلا فابريکې شتون لري صنعتي فابريکې شتون لري نو په دې غو ځای کې زیاتره افراد هم ران غځی اته خلک استوګندی د دې ترڅنګ د فابریکو ترڅنګ د کارحانو ترڅنګ د تجارتي بندرونو ترڅنګ هم درنګ دي اسیندونو ترڅنګ په دې غزاینو کې یاني کرني زوځمکو ترڅنګ دغه زیانه کې هم زیاتره نفوس تر سرکو کیږي نو دا کوم زکاون کو د هوا په پرمختیا کې د نفوس اهمیت مون په دې باندې پښو چې مثلا نفوس شته ویل کېږي په کوم ځای کې نفوس ډیر زیات نو دی په کوم ځای کې نفوس ډیر زیات مثلا ډیر زیات نوي نو کوم زکاون کو یا تاسو په دې برخه باندې پښولای Who study? د ډیر ښه آفرې نو ګرانه ځکهونکو را بشم بیا به هم څه تاسې د نن ورځې لپاره لاند کړه اغه نتیجه به تاسې وایم نن موږ من نفوس ولوسه نفوس یعنی په یو هوا ته چې هر سمره وسیدونکو ژوند کوي د غټوله ته چول کیږي نفوس وایي کیږي نو دا ګرانه ځکهونکو چې نفوس په کوم ځای کې ډیر دي او په کوم ځای کې لږ وي د غ خپل لاملونه لري نو لاملونه موږ ولوسه چې شاید د زمکه د جوړخل مخې د اقتصادي لاملونو د سیاسي لاملونو د بشري لاملونو د اقليمي لاملونو کبل مثلا په هر ځای کې د نفسوی همدارنګ نفوس په افغانستان په ټولو هیو اړولایته کې یو برابر او مساوي ندي ځکه چې لاملونو فرق کوي همدارنګ د د غلاملونو لمخې نفوس هم په یو ځای کې ازای په ځای شوبوي نو ګران زکن کو په ټوله کې نفوس زیاتره په هغه ځایونه کې ځای وي چې حالت حاصل خیز زمکي ووسي اقليمي شرایط مناسب ووسي د کار لپاره زمينه برابر وي همدارنګ فابریکی ووسي نجدي حالت یې هم ګران زکن کو سوداګری بندرونو ووسي نو هر هغه ځای کې چې خلک ول شي کار وکړي همدارنګ د ژوند اړتیاوی په دې کړي او کبر ایقليم شرایط ډېر مناسب واسي نو هerta د نفوس زیاتواله تر سره وکي خو هغه زاینه چې مثلا شګي وي دخت ویل وړي برخه وی غرونوي چې حد مثلا کوم کار نشته سره کولای یا په هغه زاینه کې به د نفوس کمواله تر سره وکي نو ګرون زکاون کو دغه و د نروزیل واس چې ماتاسو ته تشریح او هم درنګلندیز می هم تاسو ته و وای نو آی ګرون زکاون کو د نروزیل واس مو ذکر هو استادې دېر ښه افرین نو هره د کرونو ځکونکو چې بیا ځلې هم لوس په کورونې کې تکرار کړي ډېر ځات ساده واسان لپاره لوسو بیا ځلې کې په کورونې کې تکرار کړي نو زموږ توین چې په سمته غو بيځدا کړی په خیر کې براشم ساسي کورونې دند د تاس ساسي کورونې دند په شپږو شته ما پانه کې یوش می پختنې دي د پختنې باید هر ایوه په خبره کتابچې وکړي او په سمته ځواب رد وړاندې کوي خو ګرن ځکونکو مخکې لري چې تاسې پختنې حل کړي باید هغه ټکي چې په پر کتابچو کې ادهش کړي هغه هم ولولې او لوس بیا ځلې هم تکرار کړي تر سوکوله شي چې په ډېر آسان ته دا رپورټ نن تا ځواب وړاندې کوي بلورس هرومره خپل کورنې د نیبای ټوډګی تلزان سره راوړي تر اوسه تاسې کورنې دندې چک کړم نو ګرنوس اکاونټ کو د غوزمو د نن ورځې لپاره تربیعه چې اساسې په چوپړ کې از ريګم او تاسو تا یو نوای لپاره 330 تاسې ټول په لو یو په خون کې سيختن تعالاس پاره دی بل ترس د پیلوړاندې لنډه د ماخلو